السلام علیکم ما خوګو مسافرو د فیسبوک او د یوټیوب مرګرو دا په مې منډی کې د پاس جمعات د پاسه نه د عزت ګل بابا کورسا میله ده د اختر او مال له خلکې خرسی او سو کیلی زویا مجھے خپل مسافر رونا دیرا خبر کم او سی کی او دار مان خویم بدی سی زکا چی منگے پستر گوی نو تاسو بی موبیل کی نی او مسافری ما کڑی دا پتا درا تا یوټیوب کې چې تاسو مې منډی ورکوئ نو په خپله درته راوړي نور دی دا کوم طرف چې ماته د شیشې دی نو دا نه ښکاري بس د لاندو ویډیو د کومې دا ټوله میله مې دلته راوستله نن دې دوه ورځ ده د اګست میاشت ده 2017 کال دی او دغه ویډیو وروره خدای هم په سود وکړه نو رب هم خپل وطن ته راوله رب هم خوشحاله ساته دوا راته کوي او دوا به درته کوو السلام علیکم.